حوصله وکړه، ټیک ته شي. زه راغلم کنه، زه بوزم کنه. حوصله وکړه، حوصله به کې ستا بچی وي، ستا مټې وي. خیر دی، حوصله به کې. د برشکه چلول اوس د برشکه چلول نو بس هغه هم زماغله شپږمه وه میاشته چې لکه د مورې څلور میاشتې دا وشوې وفات شوې ده. د هغې نه پس بیا دا دي لکه درې میاشتې اوس چې رشکه ولاړه ده. د دوی ځوان زوی دوهش کلن فیض الله چې تاسو شاته وینې سایکو بیماری کې چې دی نو مبتلا شوی دی. د لاولې نیتوب دا کوو نو بس هغه به دوه ورځې یا درې ورځې بیا وکړو، بیا راغی بس نه بیا کوو. وایي بس ټینشن دی روان دی، په سر مې بوج دی. را پریوزي دا خدای په قدرتونو پکې ټینګ یو. نو من خپل مونځ اوداس کوو، د مونځ برکت دی اورې، د مونځ په برکت سره بدن هر څه سیټ دی. الله غواړي چې د بچي علاج دی وشي. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ګورې عوامي عدالت او زیم ستاسو قربا عیشه ژر لونخوړ علاقه ده. قدرمندو دا لالا چې وینې د دوی ځوان زوی دوهش کلن فیض الله چې تاسو شاته وینې سایکو بیماری کې چې دی نو مبتلا شوی دی. اور دا کوم ځای کې چې ولاړ یو دا کور، دا اکثر موږ د کتابونو قتل یا د مشرانو قتل وي، موږ پخوا چې دی نو لیو کو یا خټم به کول. نو دا هم هغه کور دی هغه هم پردی دی، پردی دلته د خانانو په کور کې اوسیږي. د دې لالا چې دی د نظر هم نه لګي، اور پخوا به چې دی نو دنه ماته پوس وکړو لالا بخر ګاډی چلول. او دغه ځوان بچی چې دی نو هغه په دغه بیماری کې د وخه په هغه بیماری کې مبتلا شوی. تاسو ګورئ چې هغه شاته لګیا دی اور په خپله دنیا کې چې دی مګن دی. د لالا سره یو خبرې کوم. سونو وښو لالا چې دی داسې بیمار دا دا یو هفته دغه شان دغه شوې دا چل پرې راغلی دی. د دې نه مخکې بس چپه مپه پرې راتلل. د دې نه مخکې په داسې هفته به دغه صحیح وه، هفته به داسې دغه و، بیا به ټیک و او بیا به پرې راغله. ته به څه کار کوو؟ د لاولې نیتوب دا کوو نو بس هغه به دوه ورځې یا درې ورځې بیا وکړو، بیا راغی بس نه بیا کوو. وایي بس ټینشن دی روان دی، په سر مې بوج دی. او بیا بیا وی لکه یار زه نور نشم کولی، ابو وی ما ته نور تکلیف دی. او حوصله وکړه، ټیک ته شي. زه راغلم کنه، زه بوزم کنه. حوصله وکړه، حوصله به کې ستا بچی وي، ستا مټې وي. خیر دی، حوصله به کې. د برشکه چلول اوس د برشکه چلول نو بس هغه هم زماغله شپږمه وه میاشته چې لکه د مورې څلور میاشتې دا وشوې وفات شوې ده. د هغې نه پس بیا دا دي لکه درې میاشتې اوس چې رشکه ولاړه ده. بس دغه شی د باندې دغه چل زما خو زما خیال دی چې یاره اتلس کاله مې وشو چې دغه کړې ما بس پرې نظر مې لاړو، بس بیا مې دا کړه پرې مې خو. او دا سترګو علاج کیږي کو نه؟ بس چېرته تللی ډاکټر له کیږي؟ دا کیږي، دغه راته نشته روډ باندې هغه دی هغې راته ویلي وي په دې باندې لکه ویده بار مل نه ګوه سریلنکا نستنه سترګې راځي هغه به ویده کوو درته نه هغې دغه شان خبره کړې ده. نو پیسې ته یاد کوش ګونه علاج یار شپږ لکه روپۍ یادې کړې وي نو چې شپږ لکه روپۍ پورې کې ستا نظر به راشي صحیح به وي، صحیح به شي، بیا ټیک به شي. او بیا به ټیک شي. دا ټول کور کې دغه یو کمره ده. حمزه به سره سلیکشن کړو شو په دې کمره باندې نظر راشي. دا غزین لړ دا غزین ابو وخت تا خو به باران کې راساسي بس او نو گزاره کوم. برکت سره بدن هر څه سیټ دی. الله دې وکړي، الله دې وکړي. بس دا خبرې نور خو څه نشو ویلی پکې. الله دې پتا باندې خپل رحم وکړي. اور زمونږ نشه کیږي
ستا د بیماری لپاره پښتنو نه به هم تمه کوو چې ستا سره څه ناسه مرسته وکړي او ستا سترګو علاج هم وشي چې دا خپل بچی ته وینې او تا ته د ژوند چې دی هغه آسان شي. او قدرمنو زه چې دلته راغلی یم دا خپرونه کوم مقصد صرف دا دی چې د ورور چې د وخم بیماری ده او شاهین هسپتال چې شاهین ریهبیلیټیشن سنټر په هور کې ما ول خبره کړې ده ان شاء الله دې اوس پېښور ته بوزو که خیری. او د الله نه امید دغه دی چې دی خپل نارمل لایف ته چې نو واپس راشي او د دې چې کومه رشکا چلوله یا د کومه چینچ چلوله او د پلار له 100 روپۍ روړې او د دوی انغری کې چې کوم اور بلیدو ځین چې هغه واپس هم کشن دوامدار شي نه چې اکسنګ چې اوس مړ دی دغه انغری چې داسې مړ پاتې نشي. روژه را روانه ده. روژه کې ډېر زموږ پښتانه وروڼه زموږ مسلمانان وروڼه چې دي نو هغوی زکات کوي هغوی خیرات کوي هغوی چې دي نو سوداګانې ورکوي د الله رضا دپاره نور هم داسې صدقې کوي. نو زه وایم چې د دې له الله نه به بل داسې کم ماته میلو شي چې په هغه ذره زه خیل پکوم. نو څو هم چې کتونکي دي نو د دوی نمبر زه پرېږدم پر سکرین باندې. موبایل نمبر راته وویل 0349 17 85 85 0349 17 85 85 دغه د موبایل شمیره ده. دی لاله د سترګو نظر نه لګي په دا کې وسره هم کومک وکړي او ستاسو چې کوم زکات صدقات هغه هم دی لاله ورکړي چې د خپل بچي علاج وکړي او د دې لاله ژوند روغ شي.